بسم الله الرحمن الرحیم. طالب جان دا باب التیمم دے دا حصہ صلات دا کنز الدقائق. تیمم کے اول خو شاته سره د دې ربط پکار دی، نو ربط آسان دی او محشم وی چې والمناسبت بینه و بین الوضو، او دس اصل او تیمم خلیفہ دی او اصل مخ کې ذکر شو، اوس تاغي بدل او خلیفہ ذکر گئی. خودم را خبره ده دا نور الانوار کې د قیاس په باب کې تفصیلی او ځای کې چړلې ده. وایي چې دا بدلیت چې ده نو د شیخانو په نسبانه د اوبو او د خورې ترمنځ دی. اوبو نشته نو خوره به استعماله، نو خوره د اوبو چې دی څه دی خلیفہ ده. او په نسب د امام محمد سے باندې د بدلیت چې دی دا په فعلینو کې دی. سمانا چې تیمم د دس خلیفہ دی. ٹھیک شو طالب جان؟ نو تیمم د دس خلیفہ دی. په دې باندې به ډېرې مسلې تفریقي کې دا یو قاعده ده. نو د شیخانو په نسبت باندې د 10 واره سړی تیمم ولا پسې منظم کولی شي. ولی کولی شي چې تیمم او 10 د یو بل خلیفہ نه دي، دا یو برابر دي. او بو او خوره د یو بل خلیفہ دي. او امام محمد صاحب چون کې تیمم او 10 یادای، د دې وجنه تیمم په درجه کې ښکته دی او 10 بره دی، نو ته او 10 ولا تیمم ولا پسې موږ نشي کولای. دا یو اضافي خبره ده، صرف ربط بس مونږ ویلو. تیمم په لغت کې چاته وي طالب جان؟ قص کول ته وي، او شرعن او اصطلاحي تعریف دی القصد الى السعید للتطهير، د پاک خور قص کول پاکوالی د پاره. او دا په قران هم ثابت ته. قران وی چې تاسو کله وبنمو مینو فتیمموا صعیدا طیبا، سورۃ النساء 43 آیات ته. او په سنت هم ثابت ته. نبی علیہ السلام فرمای جعلت لی الارض مسجدا وطهورا، اینما ادرکتنی الصلاة تیممت وصلیت. زما د پاره زمکه چې دا نو دا مسجدم ده او دا زما صفایم ده. کم ځای کې چې موږ ما ایثار کې نو زه تیمم وام موږ بکوم. او اجمام د دې په ثبوت باندې مناقضه ده. بل مسله په تیمم کې دام ده چې دا زموږ د امت نه علاوه د بل چا د پاره نه وو. ٹھیک شو؟ او تیمم کې چې دی نو تبیین الحقائق مولا ذکر کئی. دا تبیین په حاشیه باندې علامه شلفی رحمت الله علیه ذکر کئی چې تیمم کې چې دی نو شرایط پکې سلور دي. یو نیت ته، یو اسلام دی. یعنی کافر تیمم پنیت د اسلام باندې ناروا دی او ارتداد ور سره سم منافات نشته. او طریقہ بلکې پکم شی باندې تیمم کیږي پکم نه کیږي، دا مسله. او عاجز کېدل د اوبو د استعمال نه، یعنی نیت پکې لازمی دی او مسلمانېدل ضروری دي. کم ټیم کې چې ته تیمم وهې او په کم شي به تیمم کېږي او ته د اوبو نه عاجز یې که نه د استعمال نه. دا علامه چلپي رحمت الله علیه ذکر کوي چې دا څلور شرایط دي او څلور وی سنت دي. بسم الله دا او مخکې او وروستو لاس اړول دي، چې لاس د ضرب په وخت کې مخکې وروستو کې او وې سنډې او اول مخ ته او بیا لاسونه دي. دا خو علامه شلپي رحمت الله علیه وایي. کوم چې د کنز خپل محشر
نو دې د اول نه وي چې سنت چې دي نو اته دي په تیمم کې. یو ضرب چې دی نو په دوانو لاسونو باندې ځمکې له ورکول دي، بل دا لاس بیا مخکې وړل دي په خوره کې بیا وروسته کول دي، او څلورم دا چې سنډل دي، او پنځم دا چې ګوتې کولاول دي، او شپږم بسم الله، او اووم ترتیب، او اتم ویلا ده پر لپسې دی. او دا تیمم چې دی نو دا کله مشروع شوی دی؟ دا شپږمه هجري وه، غزوة المریسیه موقع وه، او د عائشې رضی الله عنها نه نهار ورک شوی، په هغه موقع کې الله پاک دا روا کړی دی. دې کې تیمم خاصم رخصت ته کنه، ځکه چې او په پاکول کې خوره پلیتول کوي، او تا ته الله پاک په خوره اجازه درکړي، نو دا من حیث الاعلی ده، او یو من حیث المحل دی، ځکه چې څلور اندامونه دي دس کې، نو تا ته په تیمم کې څو کړه؟ دعا. ٹھیک شو، دا خبره ختم شو. اوس راځه طالب جان عبارت ته فرمایي یتیمم لبعده میلا عن ماء، تیمم بکی و مکلف لبعده د وجه دلری والد دنا، میلا یومل عما اند ابونا، چې یو میل تانو بلری او ته دې پسې ځې، دې کې حرج دی، او تیمم خودم د دې لپاره چې انسان د حرج نه بچ شي. دا میل چې دی نو دا د فرسخ 3 حصہ ده، او 4,000 قدمونو ته وي، او ګز چې دی نو 40 ګوتو ته وي په عدد د حروف د لا اله الا الله محمد رسول الله باندې، یعنی دومره حروف دي بګي 24. او دا یو ملری چې دی نو محشي دلته ویلي دي چې دې کې لکه دا ضروري نه چې د خامخا خارج المصر، بس دا فلم سرم صحیح کیږي. ٹھیک شو، اگر چې یو قول دام شتما وختي تاسو ته ویل د قدره په درس کې چې کچرته د په لار باندې نو بیا دا 2 میله دی، او که د لارې نه بل طرف ته نو بیا 1 میل دی. بهرحال او یو قول دی کې دام شته کده اذانونه اوري نو بیا دې نږدې دی، بس اوبو پسې دی لاړ شي، او که نه اوري نو بیا لرې دی. امام ابو یوسف صاحب نظام منقول دی کده اوبو پسې ځي نو قافله ته نه ځي، نو دې لرې دی، بس تیمم دی کې ورنه نږدې دی. او دا چې دی نو جوهرة النهره دا ټول وی وهو احسن جدا، دا ډېر ښه تعریف دی. ٹھیک شو، لبعده میلن چې یو میل لري د اوبونه، او لمرضن یا اوبشته خو دې څه دی مریض دی، او بردن یا سخت یخني ده، او خوف عدوین یا د دشمن نه یریږي، او سبعین لیونه یریږي، او عطشن تند نه یریږي، کوبو باندې څه کوي او د سونه کوي نو بیا بس شي تګي وي بیا بس کوي، د یخنې نه یریږي چې یخني به مسکی مړ به مکی، نو ٹھیک شو طالب جان، د یخنې نه یریږي
اودس کوم نو څه به مې کی یخنی به مې مړ کی بیمار به مې کی اوس وی او فقد آلتن یا آله نشتا بوکه نشتا پړې نشتا نو دې ټولو عذرونو په وخت کې تا ته تیمم کول روا دي او به دی ولې د خو آله نشتا ٹھیک شو کنه نو تعالی سر پکار دی به چې سو کی تیمم یا تیمم مکلف په بیسه کوي تیمم وکي اوس وی طالب جان مستوعبا سره د تیمم طریقه شروع کوي تیمم په څه طریقې سره کوي مستوعبا سره څه ذکر کوي هغه ټکی سره کته عبارت لګې نو ډیره فائدہ بوږي چې د سیوه چې یتیممو تیمم بکی مکلف تیممن داس تیمم مستوعبا وجهه ويديه مع مرفقيه بضربتين ٹھیک شو مستوعبا وجهه چې دا استیعاب چې کنه استیعاب دا زمونږه ظاهر روایت مذهب کې طالب جان دا ضروری دی استیعاب استیعاب څه ته وایي استیعاب دې ته وایي چې ګوتما خوځه رو خوځه خزه ته بنگړې لاس کې خو دې خوا کا یې پیو باسي ګوتو کې خلالو کې دا ټول سيزونه د دې لپاره کې چې ستاد تیمم ارزه تورسي لکه استیعاب ٹھیک شو اگر چې حسن ابن زیاد سے وہی استیعاب شرط نه ده او مستوعبا وجهه ويديه امام مالک او امام احمد سے وہی لاسونه تر مړوندونو پورم کافی دي او زمونږ لپاره دلیل حدیث ته عمار ده چې نبی رسول الله فرمایل عمار سے وی چې نبی علیہ السلام با مسح وجهه ويديه الى المرفقين دا مسند احمد کې دا حدیث نبی علیہ السلام با مخ او دوان لاسونه چې کله مسکول تر څنګهلو پورې به کول ٹھیک شو بل خبره ده چې دا ویل نه دی پکار چې سړی وي چې را تیمم کې الله پاک کوئی چې بس صرف لاسونه مسح کوي نو لاس خو دې تم وي او په اودس کې الله پاک ال المرفقین ته کې ویلې ده او په تیمم کې ال المرفقین ته کې ور سره نه دی ویلې نو د دې جواب تبیین الحقائق کې علامہ زیلی رحمت الله علیه ورکړی دی وی وفي الغايه د غایې کتاب په حواله سره وی چې مخه ته اودس ذکر شو په اودس کې چې کومه طریقه وا د لاسونو او د مخ ذکر شو په تیمم کې صرف اشاره وکړه بس چې دومره دی څنګه چې اودس کې د خلیفہ دې کې هم داسي وي که څه کمی زیاتې پکې بیا موږ ته بیان کړی وي د دې وجنه چې د اودس خلیفہ منی نو چې په اودس کې لاسونه مرفقین سره دي نو دې کې هم سوي ٹھیک شو
بلا مسله چې بضربتين سو ضربه وي دو ضربه وي یتیممو مکلف په تیمم کوي په دو ضربو سره ٹھیک شو او پدې کې زمونږه مختلفې طریقې چې دینو اول پدې کې د اختلاف لغوندې زده چې ابن سیرین رحمت الله علیه درې ضربه یادې یو مخو لاسته یو دی بیا دوا ادریم شریک ته امام مالک سے یو ضرب باندې اکتفا کوي دا د امام احمد سے به روایت هم ده او زمونږ په نس دو دي ما وختي تاسو ته دا عمار ابن یاسر د حدیث حواله درکړه مسند احمد په حواله سره او د تیمم چې د طالب جان مختلفي طریقې دا کتابونو کې ذکر شوی دي نو یو طریقه چې د تبیین والے لیکل دا اغم زتا واستوما او بیا د کنز محشم لیکل دا نو دام تاسو ته په دې طریقې سره چې دا تبیین الحقائق ولوي وقال بعض المشايخ يمسح بأربع أصابع يده اليسرى ظاهر يده اليمنى من رؤوس الأصابع إلى المرفق ثم يمسح بكفه اليسرى باطن يده اليمنى إلى الرسغ ويمر باطن إبهامه اليسرى على ظاهر إبهامه اليمنى دسی وی طالب جان چې د ګس لاس سلور ګوتې به راواخلې د ګس لاس سلور ګوتې به راواخلې او په دې باندې دا لاس چې کنه د یو ظاهر دی یو باطن دی نو د ګوتو سرونه به سلور ګوتې څه شي شروع شي داسې او دا به روان کې ٹھیک شو مرفقین ته وسکه ورسه ګوره دې زته دې ورسول ٹھیک شو او بیا بس چلو کې کفه الیسرا چې کوم تاسو راغ تلې پاتې شو دا د ګوتو سلور ګوتې په سلور ګوتو کې خورا دښ کې اوس تاسو را تلې پاتې دا په دې باندې کې دي دا سي او دا بیا د شو کې ٹھیک شو طالب جان دا مټه ګوته با د مټه ګوتې د پاسه راکاږي او تلې با د دې لاس پدن طرف باندې بوزي داسي ٹھیک شو طالب جان او د قرنګ په دې بل لاس کې ومو کې ګوره داخله سلور ګوتې براواله د ګس لاس د سلور ګوتو په بره طرف باندې به کې دي یو خلاند ګوتې دي یو دې ته چې دینو شاوي نو دې سی به کې دی روان به کې او بیا ودا دا په ملون پورې بوځي او دا په دې پورې بوځي څه ګوته وته تاو کې وهو احوط تبیین الحقائق علامہ زیلی رحمت الله علیه فرمایي چې په دې کې ډېر احتیاط دی چې په دې طریقې سره وکړي شي اوس راځه طالب جان تاسو ته د کنز په حاشیه کې چې کوم ذکر شوی د طریقہ ام تاسو ته ما د دې لپاره چې تاسو په بیا پويږئ نو دی وی طالب جان او کیفیت التیمم طریقہ خي وی ان یضرب یديه علی جنس الارض زمکه لاډه زور کا بس ويمسح بهما وجه مخ اولک بیا دویم درب چې ورګي نو بیا بس کې اوسوي ويزعو
بطن كفه اليسرى على ظهر كفه اليمنى. ٹھیک شو؟ اے طالب جان وی کیدا دا گس لاس دا گس لاس دا تلی چه تلی دا کیدا چرته کیدا على ظهر كفه اليمنى. ٹھیک شو؟ دا دې د پاسه کېده د پاسه وته څه کېده راشي دا تلی په تلی باندې څه کېده د ګس لاس تلی د چا د پاسه کېده د خلاص وی ويمسح بثلاث اصابع الخنصر او دې سره چې کوم خوا کې دوه ګوتې دي او استاد ور سره او ظاهر يده اليمنى الى المرفق. طالب جان د خلاص شکم ظاهر طرف ته ندا پدرو ګوتو باندې چې مسکا تر کوم ځای پورې لاړ شه هغه سره پورې ويزعو بطن كفه اليسرى کیدا اغا دن طرف د غسلاس على ظهر كف اليمنى د خي تلی په سمانه د خلاص په تلی باندې. ټیک په نشه طالب جان ور دا په دی باندې سکا کېدا او د سه روان کا. ټیک شو کنه اوه په دې درو کو ته باندې سوکا اما سکا سپه مسکا داغي تفصیل کوي. ظاهر يده اليمنى دا پیوکا الى المرفق مرفق پوری ثم يمسح باطنه بیا غ باطن طرف مسکا بالابهام والمسبحه. 50 سره طالب جان ها ابهاما مټه ګوتا ور سره خوا کې ګوتا دا سي طالب جان ما ته وګوره د اصل کې څه وي چې دا دوه ګوتې ته بچ کا او دا ټول درې دا کې دا سي وشو پوینه شي ګوتې او تلیوانه د پاسه پکې ده سي اوکې وشو اوس دا ځای په چا کې دا په دې کې ده سي دې دوه ګوتو باندې به کې ده سي وتیږي. عام طور خلک هم دا طریقې استعمالوي چې مټه ګوتو ور سره د شهادت والا ګوتا دا بچ کا او د درو ګوتو د تلیوانه دا د لاس چې د غبره طرفو کا او د لاس دنه طرف چې دا دوه ګوتې پکې ده د مټه ګوتو دا مسواک ګوتو دا سیرا کاغه دسی. خوش طالب جان دا طریقہ په خلاص او بغس لاس کې په دې طریقه باندې او د بیا لاندې په دې حاشیه کې دام وای چې د تیمم ارکان چې دینو دا دوه دي یو ضربتان دي دوه ضربه او بل استیعاب د چې ټول لاس او ټول مخ پراګره او شرطونه به شپږ دي پای کې نیت هم ده مسم ده او درې ګوتو نه لږ زیات پاکه خوره ده پکې او کېدل د دې مطهر او د ابو نشواله ده او بعض علماء پکې اسلام هم شرط کړی دی. ٹھیک شو مخ کې راځه دا تیمم ول انسان ولو جنوبن او حایزن دا که جنوب او حایز می نو حرج پکې نشته. مطلب دا چې دا صرف دا وړو کې ودست بار نه دی. دا تیمم با پکم شی باندې کیږي نو داغي بیان کړي ای بطاهرن په پاک سیز باندې به تیممي من جنس الارض خو چې هغه سیز سوي من جنس الارض سوي ٹھیک شو چې من جنس السوي د من جنس الارض تفصیل دا دی چې په ویلې کېدو سره ویلې کېدل لکه اوس پنا او په سوځېدو سره ایره کېده او په ځمکه باندې کې خودو سره ځمکې خوړه او ختموله نو دا به جنس الارض کې بیا په تیمم روا دی. وان لم يكن عليه نقون کمن جنس الارض سيزنو کو غبار
او ګرد پیویم نه نو بیا هم په تیمم کیږي. وبه ٹھیک شو وبه او په دې ګرد باندې بکیږي تیمم په ګرد باندې بکیږي تیمم بلا عجز بغیر دا عاجز کېدو د خاورې نه لکه ګرد او غبار دی کنه ته په هغې باندې کله تیمم کولی شي نو طرفین وایي که ته د خاورې نه خوره شتم ته په ګرد کې ټیک دی او امام ابو یوسف صاحب وایي نه دا عاجزي پکې د خاورې نه ضروري ده. ناویان دا تیمم شرایط ذکر کوي چې تیمم به کې خو په داسې حال کې چې ستا به څه وي ستا به دا نیت چې مونځ راته روا شي یا داسې نیک عمل نیت پرې کړي چې هغه بغیر د اودس نه نه کېږي. او اوس وایي فلغا تیمم کافرن لغو دی او باطل دی د کافر تیمم ځکه چې د نیت دپاره څه شرط دی د اودس تیمم دپاره نیت شرط دی او نیت چې دی نو ارادې د زړه ته ویل کېږي او کافر د نیت اهل نه دی. لا وضوءه اودس چې دی نو لغو نه دی ځکه اودس خو صفایي راولي که نه پوه نه شي طالب جان اودس څه راولي نو که یو کافر اودس وکړو بیا مسلمان شو نو بیا به هم دی اودس کوونکی وي لکه ولا ينقضه رده او تیمم په ارتداد باندې ماتیږي نه. یو مسلمان تیمم کو بیا معاذ الله مرتد شو بیا مسلمان شو نو خپل تیمم باندې وي دا بل ناقض الوضوء د دې ځای نه بیا وایو طالب جان